అస్సలం అయికుం వరహమతుల్లాహి వబ్రకాతుహు. తరుణ మల్గురు, నన్ను న్యూస్ లిబియా మాహిర్ అఫ్గాన్ తోస్తా ద సేమ్ డి కోర్స్ పనహమ వీడియోకి రా హాజర్ షివిది మల్గురు. నన్ను పమ్ముంగ వీడియో ఫరాహ మోజో మనే ఖబరి కో చాగద ఇన్క్రిప్షన్ ఇన్క్రిప్షన్ సత వెల్కిగి ఒప సేమ్ డి కికమ్ కమ నూర్ మంగ్ సరకు మక్కి చి ఇన్క్రిప్షన్ ద పారే ఉకారవ్ నరాజై చిద కుల్ వీడియో షురూ మల్గురు. లుమ్డై زیاد ملګری زمون چې د کمپیوټر ساينس د کون کې د دغه دو لغتونو ترمنځ فرق نشي کولای. زه تاسو دغه دو لغتونو ترمنځ اول لمړی فرق وایم. ان شاء الله تاسو به د انکریپشن په پوره مفهوم باندې پوه شئ. ملګرو موږ سره دو لغتونه ډېر زیات کنفیوزنګ دي. یو کانفیډینشیلټي ده ملګرو، بل انټیګریټي ده. موږ وایو زمونږ میسج زمونږ پیغام چې کوم دی هغه چې کله په نیټورک کې یا انتقالیږي یو څه خبر زیاته، نو د هغې کانفیډینشیلټي باید هم محفوظ وي او انټیګریټي ته باید هم کوم نقصان ونه رسیږي. آیا د دواړو ترمنځ څه فرق شته ملګرو؟ زه سمپل د ژوند عادي مثال درکوم چې تاسو په انشاءالله ډېر زر ښه پوه شئ. که هغه کمپیوټر ساینس زده کوونکي دي که عادي کسان دي، ټول په انشاءالله پوه شي. ملګرو، زه یو خط لیکم او هغه انویلوف کې بندوم او زه پوسټ خانې ته وړم او هغه چې دی هغه من خپل ټاپه وایي او زه دیز نه خط لیږم کابل ته یا بل ځای ته. همدارنګه که هر رقم خط یا موږ ټیکسټ میسج ورکوو، خو زه عادي مثال په دې ورکوم چې تاسو پوه شئ. دا انویلوف بند شو، دا کاغذ کې خط واچول شو، ټاپه پې د خپل پوسټ لخوا وویل شو او ولیږل شو. کانفیډینشیلټي دې ته ویل کېږي ملګرو چې زه کوم میسج لیږم دا ډېر زیات کانفیډینشیل دی. زما شخصي معلومات دي، باید هیڅوک یې ونه ګوري. لکه زما په دې خط کې یو ملګری ترې کړي دي چې وی ویل میټ ایټ سنډے. موږ زه ما تا به سره د سنډے په ورځ ملاقات وکړو. ملګرو، دا معلومات چې لیږل کېږي دا باید په لاره کې هیڅوک هم ونه ګوري. دا باید په لاره کې څوک ونه ګوري ملګرو. څوک باید په دې پوه نه شي چې ما دا ملګری مې د شنبې په ورځ سره ملاقات کوو. دغه ته ویل کېږي کانفیډینشیلټي ملګرو. همدارنګه انټیګریټي څه ته ویل کېږي؟ انټیګریټي کې ما هغه ته لیکلي دي وی ویل میټ ان سنډے. هماغه جمله ده. خدای ناخواسته داسې ونه شي چې په لار کې دا میسج د کتو سره علاوه څوک راپاسیږي او د زما میسج ته نقصان ورسي او هغه چینج کې ولیکي چې وی ویل میټ ایټ فرایډے. موږ به د جمعې په ورځ سره ملاقات وکړو. ما ورته سنډے ښودلې ده، نو ما سره کوم میسج لیږلی ده او هغې ته څنګه میسج ورسېدو؟ په میسج په انټیګریټي ته نقصان ورسېدو او د میسج په اصلي محتویاتو کې فرق رالی. دې ته انټیګریټي ویل کېږي ملګرو. نو دا باید پته ولګېږي چې میسج چینج شوی دی. او کانفیډینشیل دې ته ویل کېږي چې دا میسج باید څوک ونه ګوري. که وګوري هغه پې باید پوه نه شي. نو د کانفیډینشیلټي دپاره ملګرو چې موږ غواړو زموږ میسج کانفیډینشیل شي، دې دپاره انکرپشن دی ملګرو. انکرپشن همدغه ته ویل کېږي. په انکرپشن باندې بیا ډېرې زیاتې خبرې دي ملګرو چې دا د کریپټوګرافي اړوند دي چې هغه څه رقم انکرپشن کارول شوی دی. آیا سبسټیټیوشنل دی یا ون ټایم پیډ دی یا مختلف ډېر انکرپشن میتودز دي موږ سره. نو مختلف پروټوکول به دلته کار کوي لکه ایڈوانس انکرپشن سټنډرډ اے ایس یا نور موږ سره دلته پروټوکول دلته کار کوي. نو دا وی ویل میټ ایټ سنډے دا جمله ده، دا ما ولیږله. نو دا داسې یو هیشنګ او داسې یو سیستم ته ورواچوي چې په هغه لار کې څوک لولي نه پوهېږي چې دې سړي دې بل ته ویلي چې وی ویل میټ ایټ سنډے. آیا دا کې څه شی دي؟ دا کانفیډینشیلټي ده ملګرو. همدارنګه هیشنګ د کوم چې انټیګریټي ده چې که لاره کې څوک د میسج کې فرق راولي، باید مقابل لور ته پته ولګي چې هغه ځای نه کوم میسج ماته راغلی دی هغه ماته اوبه هو راون رسېدو. مشکل به کې پیدا شوی دی چې دې دپاره موږ سره هیشنګ الګوریتم دي ملګرو، چې شا او یا مختلف نور موږ سره الګوریتم دي چې دلته کار کوي. صحیح ده ملګرو، تاسو ورخطا کېږم. انشاءالله دا لږ اضافي معلومات ما درکړه. نو اوس دا انویلوپ چې دی ملګرو، دا دې کې ما خط واچو، په دې کې نه دواړه خبرې شته. کانفیډینشیلټي ده، دا میسج باید څوک په لاره کې ونه لولي. دې معنی ټاپه وال کېږي، دا سټپلر کېږي او دا بیا هغې پس لیږل کېږي. نو دا میسج باید څوک ونه لولي. دویم انټیګریټي ده ملګرو، دې میسج کې باید فرق رانه شي او که فرق پکې راشي ملګرو، مقابل لور ته باید بې پته ولګېږي چې فرق راغلی دی. لکه دې معنی هلته ټاپه لګېدلې یا په سټپلر لګېدلې یا په بله کوم مهر لګېدلې چې هلته دا میسج څوک خلاص کړي او منځ کې د هغې ګوتې ووي یا بله پاڼه پکې کېږي، ماته پته لګېږي چې میسج ګوتې وهل شوي دي او ماته صحیح راون رسېدو. نو ملګرو، موږ تاسو چې کوم انکرپشن باندې خبره کوو، دغه انکرپشن چې دی ملګرو موږ سره د یو میسج کانفیډینشیل سره دی. او یوازې میسج نه دی، زما ډیټا ده، زما عکس دی، زما ویډیو دی، زما بل کوم پرسنل معلومات دي. دا زه غواړم کانفیډینشیل معلومات دي، یعنې زما شخصي معلومات دي او دا دې ته باید څوک نقصان ونه رسوي. ایون څوک دا ریډ نه کوي، څوک یې باید ونه لولي چې دې کې څه دي. نو دې ته ویل کېږي کانفیډینشیلټي. او انټیګریټي خو بیا بله موضوع ده چې هغه هیچنګ پر مربوط دی ملګرو. نو زموږ سره چې کوم انکرپشن دی دا ماته څه کار کوي؟ ماته به کانفیډینشیلټي راکوي. نو هیله لرم چې په دې مثال باندې پیښ شوی او د دواړو ترمنځ مو فرق کړی ملګرو. نو لومړنی کمانډ چې دی هغه ما صدا دی چې زه غواړم یو ډیټا انکرپټ کما. نو هغه کمانډ دی سیپر سلش ای.
او چې غواړم بیت ډیکریپټ کما نو هغه ته وي سیپر سلاش ڈی انکرپشن ستول کیږي ملګرو د میسج سیکور کول د ډیټا سیکور کول د اکس سیکور کول د هر رقم ډیټا چې دا سیکور کول تول کیږي انکرپټ کله چې ملګرو بیت ز مقابل لور ته ډیټا بیت ان سیکور کوم بیت دې حالت ترالو ما نو هغه ته ول کیږي ډیکریپشن نو راځو ملګرو دا د کمانډونو په واسطه کو چې څنګه کیږي اول باندې تاسو ته انکرپشن کوم ملګرو زل تر اعظم او ڈی ڈرائیو ته براشم ملګرو او دلته بز یو نوی فولډر جوړ کما دا نیو فولډر صحیح دی او دې ځنه ورته یو دوه فایلونه ور واچوم زه چې کله غواړم ملګرو دا فایلونه زه انکرپټ کوم اوس اولی په ګرافیکی باندې تاسو ته انکرپټ کوم دلته زه کلیک کوم ملګرو راځم پراپرټیز ته او په پراپرټی کې ملګرو دلته راځم سکیورټی ته دلته به ضرور کمزای کی دلته ورکړي ایڈوانس ته براشي ملګرو په دې ایڈوانس کې تلکړي انکرپټ کانټینټس ټو سکیور ډیټا کله چې تاسو په دې چې کلیک وکړئ ملګرو دز نه هم تاسو سره دا فایل څنګه کیږي انکرپټ کیږي کله چې دا فایل انکرپټ شو ملګرو زما چې کوم یوزر اکاونټ دی ماهر افغان دا به دې فایل ته برای راست ورنه نوځي هیڅ مشکل نشته که دا فایل څوک یو اس بي کې واړی بل کمپیوټر ته واچي هغه کې به دا هیڅ کلم دانش پلی کولی او څه به ته نخ کاږي کې څه شی دي که زما په دې کمپیوټر کې هم ملګرو دا خبره ساتي تاسو کله ډیټا انکرپټ کوي دی یوزر کې تاسو به اپریټینګ سیستم انسټال کوي نو یوزر راشي ابل یوزر هم نشي کولای چې دا فایلونه به ډیکریپټ کی تاسو سو ایم چې دا والی ملګرو ځکه کل چې دا فایلونه زه انکریپټ کوم دا مات یو کی راکې ملګرو اکیز ما په سی ډرایو کې پرتای ماهر افغان یوزر چې هر کله ناوزی د خپل کمپیوټر ته نو هغه کی چې دا اوپن یې تیار په سی ډرایو کې پرتای او ګټه ته اخلي نو کوم مشکل ته نه پیخیږي خو کم کم زمام دی کمپیوټر کې بل یوزر داخل شي نو هغه سر دا کی نشته نو هغه څه چې کړه دا کینی هغه دا نشي خلاصولې او نور ته ورنوتې شي کدا یوزر مانه ډیلیټ شو او یا زه غواړم ونډوز کوم دا زه به دا فایلونه باید ډیکریپټ کما ځکه بل یوزر به نشي کولای چې هغه کپم دین نومې ته جوړ هم کې به نشي کولای دا فایلونه څنګه کې ډیکریپټ کی نو ملګرو زه به سی ایم ڈی راخلاص کم د دې په خاطر چې زه سی ایم ڈی ام دې کې راخلاص کم چې ڈی ډرایو ته یار نیو فولډر په منځ کې نو اسانه طریقې در ملګرو چې اندل تکلیک کوم او سی ایم ڈی و هم د دې ګټه شې ملګرو ګوره ډی ډرایو او نیو فولډر کې خپل زه داخل ولاړې ما که تاسو غواړئ چرته یو ځای ته لاړ شئ او پرسنل ته سیم ډی را خلاص کړئ نو صرف هغه ځای ته ځئ او په دې اډرس بار کې کلیک کوئ نو ملګرو زه دلته لیکم کمانډو سایپر سلاش ای ګوره ملګرو دا فایلونه ما سره انکرپټ شو او زه دې فایل ته اوس ډېر پسانې وړنه ته ما نه پاسورډ غواړي نه کبل که مشکل شته خو کبل یوزر داخليږي ملګرو هغه دې ته نشي داخلېدلی بل یوزر دې باندې کلیک کوي و ته به تې نشي خلاصولی که زه دا څوک یوزبي کې اچوي برچر ته وړي هم نشي خلاصولی که زما دې کمپیوټر کې بل یوزر کینی هم نشي خلاصولی که دا یوزر مانه ډیلیټ شو زه بېته پمدي یوزر پمدې نیم مانه بل یوزر جوړوم هغه هم نشي کولی ځکه دا کی یوازې یوازې همدې یوزر سره ده هو که ته دا کی بیک اپ کی سی کی دا سی ڈر کی دا کی پرتای او بیک اپ کی ځان سی یو اس بی کی واچي بے کولی شي پاغه کی معنی هر یوزر چا کی تر لاس کړه بے کولی شي چاغه څنګه کی دا فایلونه ډیکریپټ کی دا اوس انکرپټډ حالت کی دا کمانډ سو ملګرو کمانډو سیفر سلاش ای کچې د سیفر سلاش سی وای ما نو زه به معلومات تر لاس کوم د دې باره کې چې ما سر څو فایلونه اوس انکرپټ شوی دي نو زه براشم او بلیکم سیفر سلاش سی ما ته وای دلته ملګرو معلومات راکای ما ته زما فایلونه چې کوم انکرپټ شوی دا برک معلومات راکای چې نیو فولډر ته راغلی انکرپټ یو فایل انکرپټ شوی دا پر سیمستر ابریویشن دغه فایل دی او دای کمپیټیبلیټی لیول دی همدارنګه یوزر هو کن ډیکریپټ دا دا به ته سوب ډیکریپټ کولای شي یوازې یوازې ماهر افغان او بس بل څوک نشي کولای کمال ګور تم کارول شوی دی اے ای ایس ایڈوانس انکرپشن سټانډرډ کی لینت په کیسه مرکار شوی دا 155 دا ان شاء الله غټي خبر دی به نیٹورک انجینران کرپٹوگرافی ته لاړه ان شاء الله به بلته ولولې دا دې بار کې معلومات شو نو ملګرو که اوس غواړم به ته چرته څو کړم دا فایلونه زه به ته ډی کرپټ کما نو دا غیر لپاره کمانډ شته ملګرو کمانډ به ته موږ کمانډ وایي سایپر سلاش ډی دې سره به ته ډی کرپټ کیږي ملګرو نو که زراشم به ته فایلونه ډی کرپټ شي اوس که هر څوک رانه وځي او دا فایلونه اکسس کوي اکسس کولای شي څوک یو اس بي کې اچي چرته وړي وړلې شي هغه یلته کتلې شي بل یوزر هم کتلې شي ځکه دا ما به ته ډیکریپټ کړ ډیکریپټ معنی ان سیکور می کړ نو ملګر تاسو په دې کې انکرپشن او پیجن دو ډیکریپشن او پیجن دو همدارنګ د کمانډ لاریم کول شي او د ګرافیک لاریم کول شي او تاسو انټیګریټي او کانفیډنشلټی تر منځ پرکو پیجن دو تاسو دغه کمانډونو پیجن دل ملګرو په دې پسې ملګرو دغه کمانډ دی چې دا ډیر زیات کمانډ دی
او اوس کدا کمان تاسو زوای ملګرو د دغه مفهوم هیزه و نه وایم نو دا تاسو به کم ګټ نه کوي نو دا د بیت لاکر کې استعمالیږي او بیت لاکر څه شدی راتلونکي ویډیو دا به انشاء الله راتلونکي ویډیو ته پرې صحیح ملګرو هغه کې به زه لومړی تاسو ته بیت لاکر وایم او بیا چې دا کمان بیت لاکر سره څنګه استعمالیږي هغه مفهوم هیزه زیبه درته وایم نو انشاء الله تاسو دا کمان به تاسو په ذهن کې د تل لپاره پاتې شي نو دا یو کمان تاسو زقردار شوم راتلونکي ویډیو ته پته ماشي انشاء الله دا کمان به التراشي او مکمل ویډیو به زه په بیت لاکر باندې کوم دا کمانډ هم پکې وایم نو ډیر ګټور به تمام شي ان شاء الله نو ملګرو زمنګ د نن ورځ درس هم دومره وو ان شاء الله ډیر ژر به په یو بل ویډیو کې سره زمنګ ملاقات وشي.